د افغان حکومت سره مخالفت او پاکستانی مینی حکمتیار لیونه کړي دا چې تازه مرکه کې د افغان حکومت پر ضد سویلی په دغه ویډیو کې وګورئ یو مینی ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار یو ځل بیا د افغانستان دولت لاسپوڅی ګڼي او ویلی دی چې دغه دولت یې پخوا هم لاسپوڅی باله او بیا به یې هم په همدې نوم یادوي نوموړي له آریانا نیوز سره په تازه مرکه کې په دې اړه د خپلو وروستیو څرګندونو دفاع کړې د دې په خبره هیڅ شریف انسان به د کابل لاسپوڅی اداره مستقله ونه ګڼي ځکه د ده په وینا دغه اداره په بن کې د جوړ شوي پردي حکومت دوام دی حکمتیار زیاتوي طالبان دغه اداره په رسمیت نه پیژني او ګډ کار ورسره نشي کولی د دغه راز افغان دولت د هند او ایران په مالي او پوځي ملاتړ د جګړې د دوام په هڅو تورنوي او وایي چې د معلوماتو له مخې هندوستان له افغان دولت سره د جګړې د دوام او سولې د تخریب لپاره د کال یو میلیارد ډالر مرسته منلې ګلبدین حکمتیار یو ځل بیا تور پورې کړی چې افغان دولت د یادو هیوادونو په مرسته په هیواد کې د ملیشه جوړولو هڅې پیل کړي دي افغان چارواکو د نوموړي څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی څو ورځې وړاندې د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب د ملیشه جوړونې تورونه رد کړي او بې بنسټه یې ګڼلي وه ګلبدین حکمتیار اسلام آباد ته د وروستي سفر پر مهال افغان دولت د کابل لاسپوڅ اداره ګڼلې وه چې ټولنیزو رسنیو کې توندو غبرګونونو سره مخ شو نوموړي هم دغه سفر پر مهال او هم د سفر نه وروسته په یوه مرکه کې بیا د افغان دولت هغه ادا په کلکو ټکو رد کړي چې ګواکې د هلمند جګړه کې پاکستاني جنګیالي وژل شوي د حزب اسلامي مشر د دغو څرګندونو له کبله توندو غبرګونونو سره مخ شو د ولسمشر غنی او سلاکار وحید عمر پر حکمتیار د پرله پسې تاریخي خیانتونو او نظام نړولو د هڅو تور پورې کړی و قدرمنو کتونکو تاسو د ګلبدین حکمتیار د دغو نوو څرګندونو په اړه څه وایئ خپل نظریات مو راسره په همدې اړه په کمنټونو کې شریک کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ